د تصویرانو او فلمو والا موبایل سره لمس کول څه حکم ده؟ دا سی موبایل چې پاغه کې تصویران موجود وي، ویډیوګان وي، فلمان وي، غانیا چول سوي وي، و سړی لاس په مانځو ودرېږي، دا ټچ موبایل په جون کې وي، آیا په دې سره لمس کیږي کنه سي کی؟ نو موبایل کې چې د ژوندو شانو تصویران وي، فلم وي، غانی وي، دا سی کله پټ وي، محفوظ وي، دنيني د کلاولو څخه بغیر نه کلاوي چې ته خلاص نه کی هغه ناراضي چې ته دا فلم ولا چلې په پله نه چلیږي او دا پروګرامونه بند وي، سکرین باندې هغه وخت شکاری کړ چې کلاو کړ سي پروګرامونه بند وي، عام طور باندې د لمانځه دوران کې چونکه موبایل بند وي، په دې وجه باندې دا سه موبایل سره لمس کول بالکل صحیح ده. دا څوک وایي چې دا موبایل سره لمس مکرو کیږي یا نسی کیږي یا پاسد کیږي؟ دا بالکل غلط خبره ده، ځکه دا تصویران پټ دي. اوس یو څوک په بټوه کې تصویر وي او هغه پټ وي، بیا په جیم کې وي، بالکل مضبوط صحیح ده. دا په عام کتابو کې راغلی دی چې کله مستور تصویران وي، پټ تصویران وي، ښکاره نه وي، لغه سره نو صحیح کیږي. نو چونکه موبایل کې هم چې کله زه خپله چلاو نه کړم، خپله تصویر را نه ولم، نو دا موبایل دغه شیشه ده، هغه بند دي چې کله ما اون کوي، خلاص مې کوي موبایل، او زه تصویران کې راولم یا ویډیوګانې کې راولم یا فلمان کې راولم، خو بیا راځي کې نه راولم، بند وي. عام طور باندې مو اکثره خلک موبایلان بندوي، مسجد ته ولاړ شي وایي داسې نه ټلیفون راشي، نو موبایل بند کړي. نو چې موبایل بند شي نو نور هم بالکل درست خبره ده، منځ بالکل صحیح ده، داسې خبره څه نشته. سفر عالمگیری سفر نمبر شپږ اتیا جو نمبر یو، قذافی رفعت القاسمی سفر نمبر یو سل دو اویا جو نمبر دو.